شو او دا تاسو لیدای شئ د هاشم خان ښکلی کار چې ټیل لګی دی وخت کې لګیا دی، کمرې کمپلیټ دی او برنډه کې لګیا دی، جاری دی او ډېر د ټاپ کاریګر هم دی زموږ د دې علاقې چې یو کار ختمی نه چې بلې په سر باندې ولاړي او ډېر نامې ګرامي ټیکادار هم دی د ټیل ماربل هر قسم کار کاریګر دی.